السلام علیکم څنګه مرګ خیر دی اچھا د لاست ویډیو کې موږ د ټی شیپ سکیل باره کې خبره کړې و دا غي چې مای چې څه مطلب دی د ټی کې د ورټیکل لاین او د هوريزونټل لاین دی ویډیو کې به زه تاسو ته د 30 دن یو داسې پلان جوړوم چې تاسو ورکه د خپل چې کوم ټی شیپ سکیل دی نو دا به څنګه ځان ته جوړوي او یک به امپروومنت څنګه راولي زه دوباره تاسو سره دا غي د ټی شیپ انټروډکشن شیر کوم ټی چې دی دا ټی چې لیکل شي نو یو ورټیکل لاین یو هوريزونټل لاین ورټیکل لاین مطلب لکه ستا چې کوم کورس سکیل دی مطلب مین سکیل دی دا غي تاسو چې ډیپ نالج وي ټیک شو دا ډیپ طرف ته اشاره ده ډیپ نالج وي دا شان هوريزونټل لاین د دې مطلب دا چې کوم سپورټینګ سکلز دي چې کوم د ستادي مین سکیل کې تاسو هیلپ درکې دا غي تاسو سره سرفیس نالج پکار دی دا د ټی شیپ دا ډیفینیشن صحیح دی مطلب لکه فرض کرو تیر ویډیو کې هم تاسو ډیټا انالیست ول ایگزامپل درکړو خو لکه دې کې بزم چې لکه فرض کرو یو گرافیک ډیزاینر نو دا گرافیک ډیزاینینګ چې سکیل دا د ورټیکل شو ورټیکل نالج د پکار دی ور سره چې کوم سو گرافیک ډیزاینر جوړیدل غواړي نو چې هغه سره د گرافیک ډیزاینینګ ډیپ نالج وي نو هغه د ورټیکل لاین شو دا شان ور سره سرفیس نالج ورکه څه پکار دی چې دا کنټینټ رائټینګ لګ ډیر وی دا شان دا کمیونیکیشنز وی دا سوشل میډیا ټرندز ورته پته لګي ټیک شو نو دا به تاسو یو ډیر ښه په فریلانسینګ پلیټفارمز باندې فائدہ ده که د دې ریزلټ په بیا سي که صرف فرض کړو سو گرافیک ډیزاینر جوړې دي شي جوړېدل غواړي نو هغه که فرض کړو دا سکلز زده کړي د ریزلټ بسی چې دا چې کوم په انلاین پلیټفارمز لکه فایور اپ ورک فریلانسر وغیرہ نو په هغه کې به د دومره پروفیشنل او د ګیګز به دومره پروفیشنلی ښکاري چې کلاینټس به د اتوماتیکلی اټریکټ کیږي ځکه چې د خپل پورټفولیو داسې جوړ کړي چې هغه کې به د کوم سپورټینګ سکلز وي هغه به ډایرکټ کنیکټ وي د کور سکل سره او ول چې لکه تاسو ته مو وی کنه په دې تاسو داسې کار کړی چې هغه به تاسو داسې انداز کې هایلایټ کوي چې کلاینټس په خپل اټریکټ کیږي دا شان اوس برا شو چې دا مین ویډیوز د سبا کې جوړوم د 30 ډیز چې کوم د ټی شیپ پلان دی نو دومره هفته کې به تاسو داسې کار وکړي چې کوم تاسو مین سکل دی کنه نو هغه به اول ډیفاین کړئ هغه اچھا ته پته لګي هغه سکل هغه باره کې به ته خپل ډیپ نالج شروع کړي چې کوم سره ستاسو زیات شوق دی دا مین خبره زیات ساتي شوق ډیر ضروری دی ها نو مین چې کوم سکل سره ستاسو شوق دی هغه به تاسو د دومره هفته کې 1 to 7 ډیز کې اول به ډیفاین کړئ بیا به دغه باره کې چې کوم دی نو دغه به وکړئ سرچینګ به شروع کړئ دغه بیسیک ټو ایڈوانس چې سونه ټوټوریالز دي اب تاسو وګورئ چې تاسو ته پته لګي چې را دي کې د سکلز د کورو کې کم انګل به زرانی سم او دا کورس به څنګه کور کوم هغه تاسو د کې پته ولګي فار ایگزامپل لکه ویډیو ایډیټینګ کې نو چې دغه ته بیسیک ټو ایڈوانس ټول کورسونه دي هغه چې تا سټډي کړی تا 1 to 7 ډیز کې ټیک شو دا شان دی وی کې به تاسو چې کوم تاسو ته پته ولګي 1 to 7 ډیز کې چې ستا کورس سکل کم یو دی او هغه به تاسو بیا فردر که فرض کوته امپلیمنٹ کې په خپل لایف کې په خپل ایز ا کریئر ته هغه کې نو تاسو به 1 to 7 ډیز کې ته پاغي یو خپل ډیسیژن نشته شي چې آیا دا زه مخکې کېری فارورډ کول شم کنه دا تاسو یو منې هفته ټاسک په ملو شي دی که ته کم از کم چې یو غنټه یا کم از کم یو غنټه اسه خو اپ ټو 3 hours چې لکه ته ورکې نو تاسو ډیر خپل یو خو ریزلټس په ملاويږي دا شان دویمه هفته کې ډے 8 to 14 ډیز ایګه بس کې ریلیټیبل سکلز تاسو څنګه مو وکنه هوريزونټل لاین والا چې دا ته کوم سکلز دکې نو دا غي ریلیټیبل سکلز به ته هغه سرچ کې چې هغه آی اس اس لکه اوس فرض کړو گرافیک ډیزاینر ته ځکه نو اې لپاره ته یو ای یو ایکس والا یا چې کوم د کلر سایکالوجي د گرافیکس کې کوم کلر یوز کې دا غي سایکالوجي دا ای باره کې به سټډي شروع کې دا شان کنټینټ رائټینګ کې نو دا غي اس ای او وغیرہ باره کې به ته ځان فی ال ډیر دا شان کو ویډیو ایډیټر سو کو جوړیږي نو دا سکرپټ رائټینګ یا یوټیوب وغیرہ چې کوم دا غي اس ای او دي دغه ټایپ شیزونه به بیا ته ګوري دا ستا خو دا ډیر بیسکس ګوري چې لکه صرف تاسو نو هوشي چې راځه دا کور سکل چې دا به څنګه سکسسفلی یوټیلایز کوما بای سپورټینګ دیس سکلز کنه دا ویک پته پوره دی تا ورکه سپورټینګ سکلز لپاره او دا چونکه 3-4 سکلز وی نو زکه دی لپاره هفته مطلب هغه کولې شي مثلا او دا ډېر بیسکس هم دي نو تا 1 to یو 2 ورځې کې ته یو سکل باندې ستا بیسکس لکه خو ان شاء الله تاسو د کولې شي دا شان درېم هفته کې به تاسو کې 15 نه 21 ډے کې تب سافت سکل چې دی پای به کار کې لکه ټی شیپ پروفیشنل چری کنه نو هغه صرف ټیکنیکل سکل پورې باوند نه هغه به ځان ته سافت سکل هم مضبوطی ټیک شو دا ضروری دی نو دی کې به تاسو کې کمیونیکیشن ټایم مینجمنٹ دا شان پرابلم سالوینګ او ټیم ورک په دې باندې وکړ کې لکه اوس فرض کړو ته تاسو چلو سکل راغو سپورټ سکلز هم راغو او چې دا سرویس ته ورکې چاته کلاینټ سره خبره کې نو کمیونیکیشن تاسو پکار دی دا شان هغه ته یو ډیوریشن درکې د پروجیکټ لپاره نو ته ټایم مینجمنٹ چې تاسو پته دا شان پرابلم سالوینګ شو دا زیاتره دی غټو ډیټا انالیست وغیرہ داسې پروجیکټس کې د دې ډېر غټ رول دي او ټیم ورک مطلب ته ډیفینیټلی داسې پروجیکټ چې به ایز ا ټیم کار کې تاسو رول وي نو چې دا سکلز دا به په درېمه هفته کې په دې باره کې سټډي وکړي دا شان او د دې خدای دې مین ز ایگزامپل درکم چې لکه دا به څنګه زده کې نو د دې اسانه درکې یو آیډیا را تاسو ذهن ته راغی ټیک شو هغه به ته شیشې د مخ ته درکې او هغه ایکسپلین کول شروع کا پای پریکټس کوي چې دا به ته څنګه بیانې خلکو ته لپاره کلاینټ لپاره هغه ته څنګه پرزنټ کې دا شان
د ټایم باره کې به ته خپل ځان ته یو سکیجول جوړ کړې چې یاره تا ته پته وي چې یاره زه به دې ټایم کې دا سلاټس دي دې کې به زه دا کار کوم دا دې هفته کې ته ایزیلی کولی شي ته به دا سکلز به هم زده کړې کمیونیکیشن او ټایم مینجمنټ او پرابلم سالوینګ دا به ته هم په دغه ټایم مینجمنټ چې کوم ځان ته سلاټ جوړ کړي دي به ته الریډي دا دواړه کور شي دغه شان خپل دوستانو سره به چې کینی نو په پروجیکټ باندې ډسکشن کې نو دا ستا د ټیم ورک چې کوم هغه فیلډ دی هغې باندې به ستا ګریپ راشي څلورمه هفته کې به ته څه کوې دې کې به ته اوس داسې کار وکړې چې ریل ورلډ ته به راشي چې یاره په دنیا کې کارونه خلک څنګه کوي پروجیکټس خلک څنګه اخلي آیا به ته څه کوې په دې آنلاین پلیټفارم باندې به راشي ټیک شو په دې به ته موک ګیګز جوړ کړې چې یاره ګیګز تا ته پته ولګي چې یاره ګیګز کې زه څه ډسکرپشن څنګه ولیکم ما چې دا فیلډز لکه دا چې کوم ما ځان ته خوښ کړی دی د دې کې زه څه سروسز ورکولی شم دا ټول دا به تا ته پته ولګي ټیک شو دا به ته ښه بیا که داسې د دوستانو وي ستاسو کارونه هغې ته فری کې کار کوه ستا پورټفولیو به ته ځان ته جوړه کړې ښه ایزي لکه دا کې څه دونه ټینشن خبره نه ده نه به ته د چا زور به بس خپل ځان د زده کړې دپاره دې هفته کې به ته دا کار کوي دا یو شارټ ډیز چې کوم دی پلان دی دا ځکه چې جوړو چې لکه تا ته پته ولګي چې یاره دې ودن منت ته په کم سکیل باندې ایزیلی ته راسي ټیک شو ته خپل ګریپ جوړولی شي او ته هغه سروسز بیا په لانګ ټرم کې هغه چې چونکې ته بیا ځان ته دا سکیل نور هم امپروف کړې نو په لانګ ټرم کې ته دغه ایز ا کریر جوړولی شي دا صرف 30 ډیز پلان زه دې لپاره وکړم نور دا کورسونه چې دي دا پراپر 3 میاشتې شپږ میاشتې کال غواړي خو دې کې صرف تا ته پته ولګي چې یاره زه یو سپیسیفیک چې کوم زما سره شوق دی نو زه به هغه یې دپاره دا چې کوم نور ارڅه دي چې څنګه مونږ ووي هر ویک وایز نو دا شي ځان به زه څنګه هینډل کوم دا تا ته د 30 ډیز پلان کې ته به ځان ته یو چیلنج ورکړې او دا به ته زده کړې غټه خبره سره دا څلور هفتو دا کار وشو غټه خبره سره ته به نیټورکینګ کې نیټورکینګ ما ته اوس په دې ویډیو جوړ کړی ده چې دوستان نه نیټورک په ځان ته جوړې چې کوم ریلیونټ ستا سکل ته ځان ته کور سکل دی مین سکل دی هغه ورټیکل سکل ته ځان ته جوړې د هغې ریلیټډ چې کوم ګروپس دي هغه فیسبوک دی لینکډین دی ټویټر دی فریلانسنګ چې کوم لوکل ګروپس دي هغه به د هغې جوین کړي او د هغې باره کې به ته ځان اپډیټ ساتي دا ډېر مین خبره ده تا ته به زیاتره انفارمیشن دغه ځای نه ملاویږي کورسونه دونه نه ملاویږي چې څونه خلک دغلته چونکې ریل لایف اگزامپلز ورکوي لکه اوس زه فرض کړو یو سکل زما زده ما ته کې پرابلمز راځي نو زه به دغه ګروپس کې هغه پرابلم شیر کوم نو چې چا ته دغه پرابلم راغلی هغه ما ته ډایرکټ سلوشن راکوي نو دغه شی ډېر زیات د سټډي سکل کې ډېر زیات امپرومنټ راولي نو مین خبره دا اوس کنکلوژن به سره وباسو چې یاره ته د ټي شیپ سکل چې دی نو دا یو کانسپټ خو نه دی دا ته ځان ته یو کریر دپاره یو لاره هم جوړولی شي ټیک شو دا ته په لانګ ټرم کې ځان دپاره بالکل یو سپیسیفیک یو ښکلی کریر تا لپاره جوړېږي خو که چېرې تا په دې عمل وکړو نو ته ریګولر یو یا 2 غنټې خپل کورس سکل ته ورکړه او ته بیا خپل ځان وګوره 30 ډیز بعد بیا ته مونږ ته ووایه چېرې تا په کوم سکل باندې کار وکړو او هغې کې تاسو امپرومنټ راوستو نو انشاءالله بیا بل ویډیو کې ملاویږو او بیا هم زه کوشش کوم چې د ټي شیپ سکل باره کې یو پوره سیریز درته جوړ کړم چې تاسو دپاره اساني وي ټیک شو السلام علیکم